پيو ورچي خانه کې مورستي ورزوکات ستا پسترګو کې خاموشي زما پزړه کې توفنګا تنهایی د چای په نرم لوګو کې ستا تصویر رالاخ کری هر سبا بدلیدل خو نمون نمینا یاری پیاله په میز بنده و خو لاسونه یخ شول نه ته خبره وکړله نه مزرعه هلکه کړل زما جانان دا دروازې په هغه شیبه کې تا پروم راوتلی خو زما په خاموش نظر کې یو عمر انتظار پتلی باز ملاقاتونه د خدا حافظ په لفظ هم نه تمامیږي یو پیاله چای یو خاموش نظر او یو زړه چې کله هم مخ په مخ نه وای هغه وروستی دیدن و د چای خوشبویی لا هم ستا یادونه راوړي هر لوګي چې پورته شي یو پرانی درد ښکاري د روبه په هر سور کې ستا په نوم زرم د خالي کرسۍ مخامخ ستا په انتظار یم پیاله یخ شو خو زما مینه یخ نشوه تا لاره جوړ کړه خو زما زړه درنه نشوه بې وفا د هغه چایخانه په کونج کې لا هم خاموشي اوسېږي د وروستي چای په پیاله کې ستا مینه لا هم ژوندېږي د سهار په یخ هوا کې بیا هغه چایخانه ګورو خالي کرسۍ مخامخ ستا په سیوریلتوب یا الله د پیالې په وروستي غوټ کې ستا خندا لا هم اوسېږي د زړه په مات شیشه کې هر یاد بیا ژوندېږي ته چې بارم لرلی نه ما واپس سو ګټلی یو خدا حافظ هم په شونډو نه ورغلی زما جانان د چای خوشبویی لا هم په مخم کې خواري خو ستا په نشتوالي هر رنګ راته خالي کړي زه لا هم هغه کرسۍ نه بدلوم هر ور چې چای غواړم هغه پیاله مې په یاد راځي شاید مینه کله په وروستي لفظ نه ختمېږي هغه په یو خاموش نظر یو نچخلی پیاله او یو مزرعه کې پاتېږي درو باب بهر
کلا هر کرال نه هغه مخم هر شو د جدایی په هغه ورځ یو عمر روان شو که کله باران رواشي که مخم بیا راوراسي زه به هغه چایخانه کې ستا په یاد کې نم بسي بې وفا دا وروستي چای پیاله یو کیسه به تلپاتې وي خو ستا په مینه جانانه زما روح به تل ژوند وي دا وروستي چای پیاله لا هم په میز باندې ده هر یخ شوی غوټ پکې یو مات فرمان باندې ده نه ته بیا راغلی نه هغه مخم راغلی خو د زړه په کور کې ستا قدم لا هم اورېدلی د خالي کرسۍ مخامخ زه لا هم خاموش یم د چای په هر خوشبوی کې ستا په انتظار یم که دنیا ټول بدله شي ستا په یاد جانانه د مینې اور به نه مري په یو وره چایخانه کې مونږ وروستی ورځ وکړ ستا په سترګو کې خاموشي زما په زړه کې طوفان ده تنهایه د چای په نرم لوګیو کې ستا تصویر راښکاري هر سبا بدلېده خو نه مې نه یاري پیاله په میز باندې وه خو لاسونه یخ شول نه ته خبر